وای زما پوښتنه په کلونو په مودو کې کوه زما پوښتنه په کلونو په مودو کې کوه څه ننداره راځه زما په ډوبېدو کې کوه او زه چېرته نه وم خو په دې کې ورته پاتې راغلم جانان ویل چې شاعري دې په اردو کې کوه دا زما نظم دی کلتورو بس کوشش کوم زر زر ووایم چې ستا پوزه سوری پکې ازغی پکې نتکی کلتور ستا پوزه سوری پکې ازغی پکې نتکی کلتور تا خو راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور او ستا دنګه ځواني لکه چنار د پښتنو کلتور ستا په دنګه غاړه اوږی مار د پښتنو کلتور ستا د شنو بنګړو شرنګ او شرنګار د پښتنو کلتور ستا د ګلالۍ ډول سنګار د پښتنو کلتور نو تا دی د شوتلو ګل ویستلی په جولۍ کلتور او تا خو راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور ستا د سر بچو کې د یووالي ګواهي کوي ستا دا باپرده حسن په زړونو بادشاهي کوي ستا د رنجو ډکې سترګې ګلې تباهي کوي او راشه قلم ډک کړه زړه مې وینه سیاهي کوي نو دا د امن مور ده دا دی ډېر د قربانۍ کلتور او تا خو راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور او ستا ترخ کې منګی د یار په غیږ کې د رباب پښتو ستا د وروځو منځ کې شینکۍ خال د لاجواب پښتو ستا سترګو کې ښکاري د حیا پوره کتاب پښتو خو ستا په تنده کې راښکاره نه کړو محراب پښتو نو تا چې دی خپل کړی هم دی دا د زندګۍ کلتور او تا خو راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور او ستا دا پټېدل او شرمېدل دي د پښتو رواج ستا دا په نیم زړه مینېدل دي د پښتو رواج ستا دا دغه پټ پټ ګوډېدل دي د پښتو رواج ستا نه خو حقونه ټول سیزل دي د پښتو رواج نو ته چېرته پرېږ دی ګورې دا دی د سیالۍ کلتور او تا دی راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور او اخري بند دی چې تا کړې وعدې د وفا ډکې د پښتو نښې دا ټوله پښتو دی په کوږۍ د درنجو نښې سره خلګۍ خبرې کوي دا د دنداسو نښې ستا خبرې شاد شکرې دي د میړنو نښې نو دا دی د جنت هغه موندلی لیونی کلتور او تا دی راټول کړی دی د سیل مینه جینۍ کلتور ډېره مننه